سترګو کې ساور کړی خپل خپل عزت کې بسر من غاړم ستد مینې ډاډ کې رانا زمانہ دا پکا ساغستو سیس میں اوگڑا یو زل پیڑا ما زکا غلور کڑی وا چی دے اللہ کہر پہ نازل نشی دومرا ہر سکے دونا باوجود ہم دے بیام آغا جینی نبخی تاسولا دا آغا سر دا دروغ لاؤز نول کول پکار پا خاص توگا بانی رشتہ میرا آوڑی دا دا خپل زوی دا پارا ستاسو دا لور رشتہ پاسی دلتا نا پاسی او زی دلتا نا ما تا وایا چھے آغا آغا وجلی شیطا کز خپل جان وجنم ستاسو خیال لزبتا مڑکی دو تا پریدم کہ حاجرہ سر وعدہ کئی نو بیا بتا دلتا پاتے کے گے آغا زی سر بستا ہی اس تعلق نہیں بیا حاجرہ سر وعدہ ما خو صرف معلومولو لپاره هغه نه تپوس کړی و ما لیدل غوښتل چې هغه کې څومره تړ دی که هغه خپل هر څه پرېږدي او دلته اوسېدل غواړي نو ټیک ده که هغه هلته لاړ نو خراب به شي دلته چې پاتې شو نو ستې جوړ شو ضدي کلک سترګې لوفر قاتل کمان سو شو تاسو یو وړې غونډې غلطي باندې هغه یو ډون جوړ کو وړوکې شانتي غلطي وړوکې شانتي غلطي نه ده شناز بیگم دا هغه سوچ دی کوم چې د ښار په لارو کوڅو کې د ځوانانو په شکل کې ګرځي کوم چې د طاقت او د پیسې په زور د خلکو د عزت سره لوبې کوي کوم چې د اختیار په نشه کې د خلکو سپکاوی کوي وڑوکی وڑوکی نابالغ معشومان پا غٹو غٹو گاڑو کی سٹ نیغنی والے غریبانان خلق اچھا کئی او تیر شیتینا ہوم دا دے دا ریحان سوچ آغا پا خپل جرم باندی پیغبانا کے دو پزے باندی دا آغا جنے جن نور خراب ہوئی او تا تم رستا کے دا آغا پرابلم دا غنہ دے پرابلم دا غنہ دے تو اس پوری آغا زوڑ سٹائل کی اسی گی ستاسو سوچ بلیک اینڈ وائٹ دے تروسا مینا نفرت عزت غیرت انکار اقرار ایکسیٹرا نن سبا واڑا پا گرے کی اسی گی دا گرے مطلب دے مینا حاصل اولو دا پارا لک شانتی نفرت دے وفا ازمیختنی دا پارا لکشن بے وفائی کول توجہ حاصل کول دا پارا غوبل کول دس از اے نیو ٹرینڈ یو نو دا ماڈرن لو سٹوریز دا خبر ہی نن سبا مینا ہم دا سے وائلڈ مینا وی زما خبر واورا آشا دی آغا چے سخوا خدا کنا نو پریک دے چے غو کی تو آغا دے زان سر بوت لو نو آغا با ٹک نشی دا تاسو تا آغا وقت ولی نو یاد چی آغا خپل یو یو سستا غاڑی و تو جڑلی آغا وقت کو تاسو دا مور دا غیگی نم راو شکو آغا صرف دا آغا دا تعلیم و تربیت دا پارا و نن نن دا یو جنے لاس نشی خلاصاوی تاسو دا آغا نا چرتا لڑا آغا کدیشی چی شیان خوالا تلی وی او تا زولی راو نگوختم نشو آوری دی تاسو آغا بکواس نو خواه کنا آغی تم دا پتا لگه دلوی چی زدا سی بکواس آوری دی نشم حافظ سیب زمونگا سوک دی تاسو یہ زمونگا زوے دے کوٹ کچیرے عدالت مولی دو
زورور ظالم خلق دی اغی نو سوغم خبر او منم دا اغی زورور خلق سرم یریگی اللہ دینا کی کسو شو زلیخا زما یو خبر پا غور سر واورا دا اجرا لاس بزب پا یو صورت کی هم دا غا زناور لاس کی ور نکما آغا بزما دا ٹولو نغت نقصان وی نور نقصانو نخو ٹول معمولی دی دا غا اوڑان دی زما دا جواد یا دا نور چا مرگا دا یار اوچا سڑلوی سا تخپل آغا دی اتو کالو جات کے نده چه تب آغلا زان سر بوزه او بای تڑی و بیا بای تربیت کئی آغا دی لوی کڑی دی کنا نو دی لپریده چه تربیت ولو کی او تا دی کورتلو تیاریو کا زا زدریور راغوارم شناز زتا ډیر په خطو غپی جنم شناس تب ریحان ځان سره ساتلو د پاره هر سکه زکه چې راتلون کې وخت کې به هغه د خپل پلار په ځای ودرېږي اوته د خانجی نه پس هم د هغه ځای نه کوزیدل نه غواړې کوه چې څه دې زړه غواړي هغه ته کوه خو زما د زوی د لاسه دومره غټ ګناه مه کوه هغه سره دومره غټ ظلم مه کوه ته د لوبو سیس په شان کیدی شي چې دله دې رام وسته خو ریحان به هغې سره داسې لوبې وکړي چې اوبه یې وجني زما زوی د هغې جینۍ د آزار نه لرې وساته زه لاس نیولې تاته منت کوم تاته تا هغه د لاسه دومره غټ ظلم مه کوه ریلاکس د حاجدا مجرم د دې کمزوره نظامه ناکاره دروازې ماتې کړې او بهر راووتو د وکټري نخې جوړه کړې وا دا د وکټري نخا خیر سویل غواړي هغه صرف یوې حاجرا لنا بلکې پورا سیستم لای مات ورکو او دا کیسه لا درد کې ختم نشوه هغه بے شرما نن هم تر اوسه لا د حاجرا په لاري ولاړ دی خو دې ځلې د هغه په لاس کې قینچی نه سنور دی روانه شوم زوی خو زما یو خبره یاد وساته عزت دار هغه وی چې کم بل عزت ورکوي زه لیونه یم چې واده به کوم دغه او کنه که هغه جنۍ د هغې په لایف کې راله نو هغه به د بل چا څنګه کیږي او خو ما خو دا خبره تاته مخکې کړې وه اوکې زه تاته په 5 منټو کې کال کوم آئل کال بیک بای دا وګورې څه چلو شو واټس دیس بیبی آل رایټ ریلاکس
چه وسکا وسکا او یار دا اگوری لگ صرف پدریو گینٹو کے 55 شیئر او کومنٹس ہوا آیا 58 کمنٹس تھی او پہاریو کے دالی کلی دی ہر چسر سم دا غصے شوی دی چالا سا پیڑا سو پا گولے لگی دیلی دی پچاتی زبط ہوئی شوی دی چسر سو چسر سو دیٹو لو غلو کو آواز اچت کو کنا بیا گورا چس جوڑی گی دا دی ریحان خان دا سر اچتو لو قابل بنی بیا خاموشی تو اس ٹینشن ماخ لخا تر ہغی جون دیوا تر سوچی میں جبے او یری یو بل تڑلی ہو او تا تا سخکاری بدوا خبر با زما خندا واخلی زما ساگانے زما آزادی نمی دے پکار ہاغا آواز چی مرے کیون خلی نمی دا پکار ہاغا منا چی زما منا دا نفرت پا خورو کی دفن کی نمی دا پکار نمی دا پکار نمی دا پکار ارمانو نمی چسترگو کے ساور کڑی خپل خپل عزت کے بسر ان غاڑم ادمی نے ڈاٹ کے رانا زمانہ دا پکار ساغستوں سے اس میں اگڑا یو زل مجرم سوک دے دینا ٹول خبر دے اور ٹول گواہن تروسا غلی دی لالچ یرا یری دا وہ ٹول پخلو مندی تالے والا گوالے چہو چہو دا حاجرہ آواز غلی شو وقت انصاف میں لگو شو قدر ٹول دنیا بس قدر سکتا سبرا رہے آواز جوڑی گئی سوچ میں آگئی آواز دے ہوگئی جنگ دے تا خو صفا صفا جنگ دے تا خو ویلی چے ہر سر ٹک شلل او دا خلق راضی شلل نو تا سا دی خان جیو سا غجینی خوب دا سی غلی نکی نی کنا چے سو پوری فارمیلی سی خبرات جوڑا نشی دے دینا پس با ام دی سر آواد کائی تا آواز آوری دا دے چا دے ماتا دا ہویا چھتا دی جنہیں سرا وادو والی کول گواری ہاں آشک شوی پی یا بدل آخلی دینا تا زما خبر آو آورا دا دی وادو مادو چکر چی دے کنا دا دی مزغونا او باسا بچے دس دی جنگ دے دا جی جنگ جنگ نوئی دیتا دا اوگرا دا بدنامی دا بدنامی دا جی اول دا کوٹ کچرو خبر وای او سو خلا خبرو خپلوان وسی پمیز لارا کشتیار والا گولو بلا کمل آرا دا ماسرا وای کمل آرا دا ماسرا سنگا بے ساروم دا بدماشی زو ستا دری سلور پر لارا کے ناس لوفر مر گئی یاد داجی بڑا تو پلا سنو نا اغم صرف پما اچتے دے نبی اولی دا سے خبرے کے چپ کی نا
ما ویلیو کنه چې اورت باغه کور تر نه وزینې څنګه چې تاسو کوټ کچورو حساب نکو کنه هغه دا چې بدل رامې می حساب نکي هغه بکواس مکوا دا جی تاسو له خدما په هره خبره غصه درځي که تاسو هم د دوی خبره اورئ نو زبر لار شم دلتنه وزا وز بد وخت راغې په ما باندې کنه نه ته هم لاړ شه دا جی که بد وخت راغلی دی کنه په ټولو راغلی دی د ټولو د غیرت خبره ده تاسو صرف د دې ما اورئ نور خلک سوی د هغوی خو هم یو ځل واورئ تاسو ستا مشره خزه لا د خار نه وتی نه د خانجی سغواړی تاسو دم کلی ته لاړ شي چرسی او شرابی شي نو آخر ته سغواړی چې زه چرسو شراب سکل شروع کوم تاسو نه غواړی کنه نو هغه جینۍ بدل ته نه راځي دټس اټ خو ما پریدی چې زه خپل بیبی خپل طریقې سره هینڈل کم اگر دا سے ہٹکوئی مت آسو دا مکوئی چې بیا زم هغه سنبھالولی نشم دا د گلو باچا بچے دی حفیظ صاحب شہزادہ نو میں پیخے ہو پا غرض میں پی خپل ځان بچ کڑے ہو او گلو باچا میں التا پریخی اور التا نوتی ہو ما پدے کی گولے ختم شوی ہوئے گننو گلو باچا پورے رسے دے نشو آگئی استاسو دا خپل ځان سره وساتئ استاسو پکار براشی مہربانی او ززم حافظ صاحب ٹھیک تھا خپل خیال ساتئی اللہ پامان جی السلام علیکم وعلیکم السلام حاجرہ الیاس دلتے کی اسی گی جی تاسو سو جی زی ابرار حسین دا نیوز چینل دے طرف نراغلے ہم یہ وڑ کی شان انٹرویو کول دی آکور کی نشتا تاسو زی زما خبر ہو رہے یو منٹ ما تخکر اس تاسو دا ہوئی مور یہی جی یار تا کیمرہ اون کا کنا ستاسو سر صرف دو منٹ خبری کی دیشی زی تاسو سر حس خبرانو کم نبا حاجرہ کئی تاسو زی زی گورا مونگا تاسو دلتے کی تاسو یو منٹ زما خبر ہو رہے مونگا تاسو سپورٹ کولو وارو ہلو ہیلو حاجرہ جی زی ابرار حسین پروگرام ستاسو آواز نا وہ دے پی جندو زی تاسو دتا تاسو ما خبر واو رہی ما در تو ویل کرا چې موږ هیڅ خبر نه کوو حاجرہ جی ولی راځي تندا زبردستی ولی کې زی تاسو منه کوم کرا چې موږ خبر نه کوو کول غواړم بند کای صبح شو زی دې زی نا بهر شي مشته بهر شي زی تاسو ته بریک دا تاسو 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 بریک دا جی دا وقت مونگا دا حاجرہ الیاس پا مالت کی موجود یو یو بل سران خطی دا دیزی لاری کسی او دا یو بل سران خطی دا دی علاقی کورونا د یو بل غم خوشحالی په خپلو کې داسې یو ځای دی چې که تاسو د دې ځای هر یو تن نه تپوس وکړئ نو د دې ټولې علاقې هغه یو ترجمان وي خو مجرم دومره طاقتور دی چې جبی دلته هم د یری لرزیږي راځئ د دې ځای اوسیدونکو خلکو نه څه خبرې وکړو او د هغوی نه پوښتنې وکړو چې د حاجرہ مجرم څوک دی جی تاسو ما ته وایئ چې د حاجرہ مجرم څوک دی او تاسو د دې په باره کې څه معلومات لرئ جی ما ته خو بس دومره پته ده چې ریحان خان د هغه نوم دی چې کوم مجرم دی جی ډیره مننه راځئ چې مونږ د یو بل د دې ځای اوسیدونکو خلکو نه پوښتنه وکړو او معلومات دی وکړو چې هغه د حاجرہ الیاس د کیس په باره کې څه معلومات لري جی هغه خو عدالت باعزت بری کړی دی دا ځې خلک خو باعزت بری شي رور ولې چې حکومتي مشینري د هغوی سره وي جی تاسو وای تاسو ته خو بهر سو کوی چې ریان خان دی خو عدالت کی بدا خبره اونکی داسی ولی تاسو نه خبر چولی جی ډیره مننه
جی زمونږ سره وو د هاجره الیاس مالکیان کمو چی زمونږ سره په خبرو اترو کې د خپل خیالاتو اظهار وکړو د نورو معلوماتو لپاره زمونږ سره اوسئ ابرار حسین د کیمرامین جیمی سره هم نیوز دومره ښه ټیچر څوک وهي تا له شرم نه درځي وی لو یو مس هاجره وی لو یو مس هاجره دا دے دا حاجرہ اسکول کم زی کچھ حاجرہ سبق خوالو دا دے وڑکو معشومانو آوازونا مونگ تا دا پختنو پشانتی رو رسیدو او مونگا دا دے خوال راغو دا حاجرہ مجرم سوک دے مونگا دے وقت دا سکول پرنسپل صاحبہ سریو رازے چھ دے سر خبری وکو پختنہ تیو کرو چھ دا حاجرہ مجرم سوک دے تا خود دا ریاست کار دے رو را تخپل دا خاری مجرم دے اولٹے وی دلتا تاسو یو ملزم نه خو بایزت بری ورکه خو مظلوم نه تاسو سور کوي ذلت بی عزتی بدنامی پرنسپل صاحبہ مونږ ته وایي چې حاجرہ س قسمت ٹیچر وا حاجرہ ډیر قابل او پروفیشنل ٹیچر وا دا غي د ماشومان سره بونډینګ په بل لیول باندې وو ما ته ډیر زیات افسوس دی چې ساغي سره وشو ډیر مننه پرنسپل صاحبہ نو زمونږ سره وا د سکول پرنسپل صاحبہ کمی چې مونږ ته د حاجرہ په باره کې معلومات راکړل رازی چی مونگا دا حاجرہ دا سکول ٹیچر سر خبری وکو او پختنہ تی وکڑو چی دا حاجرہ مجرم سوک دے دا غی مجرم ریحان خان نا دے نو سوک دی ای پک پلا خوزان پکینچے نا دے خوب کڑے سبال دا ہر سم ما سرم کی دیشی دا حاجرہ نا پس زما نمبر دے ستاسو نمبر دے دا بی سارول ویگنی سوک بم بچ نشی ریحان خان سوک دے دا ریحان خان دا یو د داسی سڑی اولاد دے کم چی با پارلیمنٹ کی پناستا قانون جوڑوی نو دے یو داسی کس دا زوینا دا قانون ماتولو توقع کولشی دا ریحان خان نم بیا بیا ولی رازی دا معلوم اولو دا پارا مونگا دا ریحان خان دا کور دروازہ وٹا کولا دا کم جواب چی مونگتا دا ماچی پا صورت کی میلاو شو دا دینا نو دا حاجرہ موقف مخیطر آگے او نا دا ریحان خان خو مونگتا دا دینا دا معلوم شو چی دا حاجرہ کور کی مونگتا دا ماچا دا یری نا خودلی شوی وا کم چی دا ریحان خان پا کور کی تماچا دا یرولو دا پارا خودلی شوی وا زبا او گورم دای سر خان جی نا نا موم دیو تر کتلو ضرورتش تی وست با دیو تا خایو تا بس گوری اتا بس اوکی زما پتکی دی دنڈی پو سکا باندی دازی اچورلی دا سر بازار ستا پا کولو پا خیلو کی نور تماشا با جوڑشی نبیا پریک دو آقای خان جی نا نا نوری اپارا نوری بدماشانی پوکا و خان جی پلیز اب بیخ دیوزی ستا دے دے پلیز زما نوم زما عزت زما سیاست دے ہر سنہ چسنیانی مجھوڑا وا دے دا پا خلا کی مور کوا لو باو ستی لاس نا او آتا پور خو لگی دو او دیکھا تو دا یو ویڈیو کمال حبر کم زی نکم زی تو رسی دا او چاہتا اس ضرورت نشتا دا دا تماچی نا دا ٹوپک بلکل دا یو ڈیر غٹ ہتیار دے چلول ورتل پکار دی میم زه خو ډیره غریګم زب د دې کیمرې کې خو به ویم خالتا دا غي کیمرو د مخ سیټینګ خو نه دی کول چې سپوختنو کې نو جواب بولور کې بس تاله خو د ده احسان پنل پکار دی حاجرہ تو الټا دا غنه مینه تو نه غواړي پرونم تا ته دومره غټه شو کې کوریج ملو شوی دی او ننم د دونه خن نیوز انکر شو ته روانه یې هغه غریب سومره منډه وخیستا د پاره زه یو ځل خپل کوروالو نه اجازت واخلم کاغې دل اجازت در نه کړو نو دا غې د خپګان نه پس بس سو کوم که ته دا غته ما چی پاس نه نسته کم چی په وخت راتلو مندی راغو نو وم نه چلیږي نو ستا غلط فهمی ده ګورا دا جنگ تا شروع کړی دی خپل د یو انکار نه دا جنگ اوس ختمول هم تاله دی
او په خپل حوصله باندې. راپاسه وعلیکم السلام. وجاہت خان ملاوی دولو راگلی دی خان جی دازے ستاسو شایع نشان ندے رازے چی دن نکینو رازے کتاسو لازما دی شان پرواوے نو مال بدلتا دی راتلو ضرورت نپریخی دا تاسو بد مشران ناوری دلی وی کم سړی چې د بل چا پټکې غورځی نو داغه خپل پټکې هم غورځیږي. کوټ کچرای که خو هم دغه سکیږي حافظ صاحب، کیدای شي که تاسو ته مخکې دا پیښه نه راغلې نو ځکه به تاسو ته ډیر تکلیف رسېدلی وي. کوټ کچرای ته څوک په خپله خوښه باندې نه ځي خان صاحب. مونږ خو تاسو ته ډیر مینتونه کړي وو، لاس تړلې مینت کړی وو تاسو ته، خو تاسو زموږ خبره ونه منله. معافی د غلطیانو وی خان صاحب، ظالم معاف کول د ظلم کولو برابر وی. اوس تاسو تر کم ځای پورې رسول غواړئ دا ظالم؟ آخر تر کمه به کوئ تاسو دا جنگ؟ زه یو ځل بیا لاس تړلې راغلی یم ستاسو خواله. بس کوي، دا څه چې تاسو کوئ دا هر څه ختم کوي. دا تاسو چې ځای په ځای خپل د مظلومیت دا ډولکې غږوئ دا تاسو سره ښه نه لګي، او دا زموږ لپاره هم د برداشت قابل نه دي. خان صاحب، مونږ خو د عدالت په فیصلې باندې صبر کړی وو، مونږ خو غلی شو، خو تاسو مونږ غلی پرې نه ښودو. اوس به هیڅ نه کیږي، اوس به زموږ د طرف نه ستاسو غاړ ته هیڅ څوک نه راځي. د واده په هغه خبره باندې ما خاوره واچوله. ټیک ته خان صاحب، مونږ خو هم معامله په الله باندې پرېښوده. که ستاسو د طرفه موږ ته ساورېدې نه شي نو تاسو به هم زموږ د طرفه هیڅ نه اورئ. ویلکم بیک کتونکو. کتونکو، نن نه شپږ اووه میاشتې مخکې د لاهور د سلطانی د مالت یوه جینۍ په هاجره الیاس باندې، هم د هغې په واده په شپه، د کینچې پنځش واره شوي وو. او کتونکو، د کینچې پنځش واره، او دا هله وشو چې هغه ناوې جوړېدو دپاره د خپل مالت بیوټي پارلر ته تللې وه. کتونکو، د هاجره په کور کې د واده د خوشحالو آوازونه غلي شول. د خوشحالو سندرو ویلو والا آوازونه چرته غیب شو. د واده په سره جوړه کې په وینو سره دا جینې د ناوې جوړېدو نه پس د رخصتۍ نه مخکې هسپتال ته ورسېده. کتونکو، هاجره سلیبریټي نه وه، او نه د یو غټې کورنۍ، او نه د چرتا د یو های پروفایل لور. او که داسې وې نو دا خبر به د بریکنګ نیوز په شکل کې درغلی وې. خو داسې ونه شوه. د همیشه په شان دې ظلم داسې ونه شو. هاجره او د هاجره په شان جنکو سره کیدونکي داسې کارونه خبر نه جوړیږي، بلکې داسې خبرونه هر ځلې دباو کړی شي. ولې چې هاجره یو های پروفایل جینۍ نه وه، خو حاجره باندې وار کولو والا کس کیدی شي چې های پروفایل وو، او د دې له وجې دا خبرې هم دباو کړی وو. هلو، او دا سر روان دی حافظ صاحب.
کیگی بس خان صاحب تا سنے خبر چستا سودا لور سکئی وس خو زمو خبر او شوا اس پا غس کئی خواغا کئی کنا سکئی پ ٹی وی باندھو گورا چس لی گیا داغا سوالوں پور تکڑ سد حاجر پشان جنکئی زمون پا سسٹم او زمون پا قانون ترمخ هم بے وفاوی دا دی سوال جواب بمونگا لٹو یوی وڑی دمی نپس دا سکی لگیا دا ما تا مولی نوی زپ خپل نیم خبر حافظ سیب شایان سرا کور تراغل جامی بدلی کڑی او لارا کلا نچ دا واقع شوی دا خپل خواخ کئی لگیا دا سو کی سارو لیشی کزا خبر وے چی دا دل تزینو ما بدا بالکل نمائی پری خو دی سارا کڑی بمی وے سخی بیلو زکلم گنا دی ہم نن می دا خان سیب سر لوس کڑی و چی وس پا دا دوار آڑا خیس نکی گی ویلکم بیک کتون کو احسن سید بیاستا سو دا مخی حاضر دی کتون کو دا دمین مخ کی مونگ یو سوال پری خیو سا حاجرہ او دا حاجر پشانتی جنکی زمون دا سسٹم ترمخ هم بے وفاوی زدا سوال یو میرد پارا پریک دم حاجرہ زستا سنیو پختن کوم خستا سو سرا چی سهم وشول پا دیستا سو رشتہ ماتا شوا ستا سو ملگرتیا ختمی شوی ستا سو سرا مینہ کولو والا خلکو ستا سو نمخ وارو حاجرہ سا یو کس هم داسی نو سوک یو کس هم داسی نو چپدی جنی باندی باوری کڑے وے دائی سپورٹ کڑے وے جی یو کس وو زما سٹرنٹھ زما باور زما سپورٹ سسٹم زما دا جی اگئی پا ما باور کو زمام رستا ہو کا و تروسا پورے زمام رستا کئی ہم دا گئی دا وجے ما مقابلہ ہو کا پل پا جسم باندے دا لگے دو زخمونو و دا آغا خلقو ہلو جی آفیس صاحب قتل تاسو جی اس سو آیا تاسو آگے آگے ماتا ندی ویلی چتلا دروغ مو آیا آفیس صاحب آگا ہم دا ہوئی پروگرام کے چی دا ہر سستا سو پوس لگی گی دیکھو خان صاحب زا اللہ حاضر ناظر گنم دا ویم ما تا وینا نه د کړی هغه نو بیا خدا تاسو لری شي مونږ به په خپل پوی کو سم مطلب مطلب دا دے چې مونږ به په خپل غلی کو خبردار کچا زما لور ته نظر چوت کو نظر به ور سره تاسو لور مونږ ته ستر کې خي نو مونږ به تی راو با سو افیس صاحب انصاف پکارو اگا ملاو نشو اور اس میں تحفظ پکار دے آگا بم ملاو نشی نو بیا تاسو بدا آگا مطالبہ اوما نہیں نو جوڑو بشی بیا دہاغوی ملکیت چتر کما زما پا خودے باندے ایمان دے اور پخپل داجی باندے باور آگا بم ملکیت جوڑے دو تپری نہ دی مننا مانا خپائے کنا ڈکمی خبری خپکان ستانم میں چوانا غستو نم خوا غستو تا زمان
اغا ټول خلق د چا خو یو نه چې ستاسو زخمونو باندې مالګه جوړولې وا پاره کې زخم مم It's not good, baby. خنه کیگی. سیستم خو خپل په خوخی باندې مخ کې رستو کولی شو خو پبلیک اپینین دا پیری چې یو ځل د بوتل نه بهر روزی نو سنبالولی ډیر ګران شي. ډیر خو به ډیر خفوي. د خپل کرسۍ فکر به وسره. Exactly. دومره چې د کور نه وتلی دی او ایم این ای هوسټل کې پټ شوی ناست دی. هم دومره سیریس میټر دی. ډیر زیات. ته خبر یې ریان دا چې مډل کلاس خلک وي که نه دی ته خو بس موقع پکار یې خپل د زړه بړاسو باسلو د پاره زموږ خلاف او ابف دا اپوزیشن به دا موقع ډیره ترلاسه کوي. کول څه دي موم کم پیری چې په بوتل کې وخت اوس بهر راغی که نه لیټ می تھنک آف سم تھنګ که یو پیری د بل پیری مخامخ ودرو نو Wait. Let me check. Haan, hello. Khabarikum. Khada da Mudassir Sultan da show rate sa rawan di nan saba. Dasti bookingu ka. Mom. دومره لویه سرکاری مشینری یو وجاد خان د دمکی د یری د وجی فیل شو خپل تنخواه سخو حلال کې دوه پرې دی مرتضی ملک صاحب هلو جواد ورستار ور زما سر دی ته ما پیژنې کنه سر تاسو له موږ سره تلل دی ورنډو خای کتا سو موږ سره پارام لاړې نو خبي کینې نو په زور بم بوزو بیا یو خبر په منی تاسو حکم کوي تاسو توانه نکاو کوي خپل زوی ته وایا چې زمونږ کېدلو والا انګور نه لري اوسه دا خانان ټایپ خلک وی کنه هغه داسې ایشوز ټولري ټولریټ بم تاسو کوي او پروا بم کوي بیگم صاحبہ د دې صوبې د هوم سیکریټریز وې دی هغه او که دومره شانتي نقصان ورسېدو هغه تا تاسو بیا هندل کولای نشئ